ورکول یو سړی راغی تا نه سوال وکړ انا تو یا خپه کېږه به نشته در سره ومغفرة بخل الله دې وبخه خپه کېږه مه څه نشته دا الله دې وبخه خپه کېږه مه څه نشته معذرت کول دا بهتر دی د هغه صدقې نه چې ته ورپسې رستو نه بېګار ولګي او نقصان ولا ورکې بیا الله وایي الله غني دی لا پروا ذات دی د څه نه د نفقاتو د خلکو نه دا یاد ساتئ یو انسان چې د هغه مال د الله په لاره کې خرج کېږي دی دې په دې خوشحاله شي او دی دې د الله شکر ادا کړي چې خدایه مال خو ستا دی دا خو زما نه دی او تا مال راکړی او ستا راکړی شوی مال ته زما له بیا صلاحیت توفیق راکړې رامانه په دین کې خرج کېږي ته مې مال بیا اجر راکې دا د انسان خوش قسمتي ده او که څوک نه انفاق نه کوي داسې نه ده چې د انفاق نه کوي نو الله تعالی به دا عجزات چې دا به اوږي پرېږدي دی ته به څه میلاو نه شي یا به دا دیني کارونه ونه شي الله به د هغې نه ښه کوي د خدای چاته ضرورتونه د خدای دومره خزانې دي دومره خزانې دي ډکې چې تپوس یې مه کوه او د داسې طرف نه یې ورکوي چې انسان پرې نه پوهېږي ښه یا ایها الذین واکثانو آمنو چې تاسو ایمان راوړ دی لا تبدلوا تاسو مه باطل کوئ صدقاتکم صدقې ستاسو بالمن والعذا په من پس بعدنې سره والعذا په ضرر او په بګار سره رونو د صدقې د قبولیت دپاره چې دی نو هغه درې شرطه دي او د بقا دپاره دوه شرطه دي دا دې دی من او عذا دا د بقا شرطونه دي د قبول دپاره درې شرطونه چې صدقه څوک ورکوي چې هغه مؤمن وي هغه کې ایمان وي دویم کوم څیز کې دی صدقه ورکوي هغه حلال وي او دریم د الله د رضا دپاره یې ورکوي دا درې دا د صدقې د قبولیت دپاره شرایط او چې ورکړي کړل په دې درې شرطونو اوس بقا به علی چې بس تخپل نیږي څه کاغه یې راکړه زباده یې الله فرمایي کالذي پشان هغه سړي ينفقو الله تاسو خپل صدقې په باطلوي کالذي پشان هغه سړي ينفقو دې خرج کوي مال او مال دغریا الناس د پار د خودنې د خلکو چې خلک راته خور وي خلک زما صفاتو کې الله وی تاسو داسې مکوئ ښا ولا یؤمن بالله ایمان نه راړي په الله تعالی باندې د په الله باندې ایمان نه وي الله وی داسې مکوئ فمثل مثال هغه منفق ریاء کمثل صفوان پشان د هغه مینې ګټې دی هغه مینه ګټئ ماربل ورته ووایه علیه په هغې باندې تراب خاره وي توړه وي نو فاصابه ورسي هغې ته وابل هغه باران ډېر نو پترکه پرېږدي هغې لره صله تک سپین صفا لا یقدرونه دی قادر نه وي علی شیء په یو څیز باندې پتاسیل دی یو څیز باندې مما د هغه نه کسبو چې دی کوم کسب کړی وي والله الله تعالی لا یهدي هدایت نه کوي القوم الکافرین او قوم کافرانو ته ومثل الذین مثال لا کسانو ينفقون چې دی خرج کوي اموالهم مالونه د هغوی ابتغاء فتعلاش بطرف مرضات اللہ درزاد اللہ تعالی وتثبیتا او دا پار دا محکم والی من انفسهم دا جانون دا غینا
کمثل جنت مثال لغی پشان دا اغا باغ دے بربوت چی پا اوچت زائمانی اصواب ارسی غیتا وابل اغا باران دیر نفعاتت دارات لکی اکلها پمیعود آغی مانی ضعفین دو چند فإن لم يصبها كجيون رسيغي توابل باران ديرو فطول پس کافی دی اغیلر لگ شبدم لگ باران واللہ اللہ تعالی چیزے بما تعملون آغا جتاسو عمل کوئی کریانا و کا اخلاص تے نو بسویر اللہ تعالی کتن کے دے اللہ وینی اغیلر فیجازیکم بی اعمالکم کہ پا کم نیت تے عمل کردے اللہ بدل حق سے بدل در کفا واللہ بما تعملون بصیر آیا ود آیا غواری احدکم یستاثنا ان تکون لو جشغل پار جنت باغ من نخیل دکجرو و اعناب انگرو تجری جبئی من تختیا لال دڑکو داغل الانہار نیرنا لہو دفاع پیا پائے کہ من کل الثمرات ہر قسم میوی وأصاب ورزيغت الكبر بداوالك وله أو نقارنا ذرية أولاد زعفاء كمزوري فأصابها نقرسي أغبسن داغت إعصار أغبقولا أغتير ور أغتير هوا أغهوا تير دا کله داسي کنا دی هوا ته لوی کراچائی کے راضی نو ہے اختبار دیوالم تپا دا دارس تب گرم آواز شدیدہ پسند خراب ہے اعصار نو تیہ نار پائی کی پوری فخترکت نو آغا پسند اس وزی آن سیبا دیبا سورا خپای چلی دا معشومان یتیمانان وارا پاتی آغا پسند دا آغای دا پاروی دا خلاصی دا پارا دا غی ضروریات بھی پورا گیا پسر مسوزی نصب پاتی دکر میرے آکار دے عمل کئی دے عمل معنی دی جی اخلاص سر کرن پا آخرت کے بدل پارلوی ذخیرہ با سیوا آغا چی دینو نکئی چی نکئی آن آغا عمل در یاد پارا کئی نو انگستر اخدای ناراد پا آخرت کے بدل اس پاتی نشی کذالکم ذکرن یبین اللہ بار بار بیانی اللہ تعالی لکم تاوتان آیاتنا لعلکم دپارے تتفکرون تاسو فکرو کئی تاسو سوچو کئی پس کہ دا اللہ تعالی پا قدرت کی دا اللہ تعالی پا نعمتنو کی چتا فکرو کی نا تفکر ساعتن خیر من عبادت الف سنت یو ساعت تفکر دا خدای پا قدرت کی دا زر کالو دا سلو کالو دا تاسو کسب کوئی تاسو گڑی اغیلا پا تجارت سرا پا صناعت سرا ومما وبعد دا آغنا اخرج دا چی من زرغن کلکم تاسو لرا من الارض دا زمکنا پسل لیونشو نو آئی کی تسوکا وسقط چورسی علاوہ پکی عشری امام سے وینا ہر آغاز مکہ کا بارانی دا نو پائی کے بندے سور کئی لسما بھر کئی او کنا ابیانا اوپو غیر خرچہ پیدا نو پائی کے بندے شلم ور کئی عشر بور کئی اور عشر مقصود کی ذات کی بھی نہ پا دانوں کی عشر دے پا ٹانٹوں کی بزو کی نہیں اور بیام پکار دانے سو بزو دیر قیمتی دی آگئی پی زیر ذرائلے پا آگئی کی امتصو کا آگا شلم اچدن آگا صدقہ ور سیبا دورا دا عشر سارے ورگئی دا دا پٹینا دا پسلون نا آپات لرکر
زمن خلق بانی کوي ځان دې بچ کوي غړ غړ فصلونه وشي او عشر مشر نه ورکوي چې پر انعام یو څوک چا د عشر دا طریقه راځي فصل خوشوي دی یو دیګ پوخ هلکه په عشر ته د دیګ نه خلاصېږي عشر باندې د دیګ نه خلاصېږي عشر پتا باندې لازم دی فرض دی پتا باندې لازم دی فرض دی چې تیر نه ورکې ګناهګارېږي آخرت عذاب او ګناه غذا دے دے په دنیا کې بلا پتونه راځي فصل خراب شي روغ فصلی الله تعالی کی طوفان او پترا ولي ورونو ودا چار چاپیره چې مور بللې دا زماستا سو عمل دی دا د تیر شي کال کې قتل ا تیر شي کال کې سور ډېر غنم شي دومره غنم شي چې هغه زراعت والوی دي ګاډي غنم شي په داسې یو کال کې نه شي دوه ډېر غنم اخانه دلته چې باندې غنم اغستل نه چاته باندې وینو نشته په کوټو کې ځان سره پټی شي چې ګراجر علامه ورکو الله سو کی الله ته بیا په بل طرف وباسي نو په بل پاسه په الله تعالی اپاترا دا چې کیږي دا خپل نیتونو د وجه کیږي دا خپل اعمالو د وجه کیږي من دې دښ شو تاسو ګورئ وای موسی علیه السلام د الله نه تاسو کو چې خدای ستاسو ناراضګۍ علامت سره الله د موسی چې د باران ضرورت دی باران نه کیږي بارانونو ضرورت دی او بارانونو ډیر کیږي او نعال او کشرا درمانه مشران بس پوښتنه چې تاسو خپای وکړو موږ دا کاری نو الله تعالی دې موږ له پورا کی په زکات سره ډیر خلک داسې دي زه پیژنم یو خصای مال سره ان پیسي وسره ډېرې وي لې په لې لګېدل وي چې رس پکوای اده ما وده په کلاره به وایي کنه ما ته دې کاله مو دا اوس کوم وانه غسل بیا را باندې زکات راځي دې پیسو کې به زکات ورکړي اوس دا داسې بدبخته خلک دي یو سړي سره کروڑ روپۍ دي یو دې اوس 2.5 لکه زکات ورکړي 2.5 لکه او ته دا 2.5 لکه ډېره لویه دنیا ښکاري خو دا ده سره چې دا کومه غوټه پرته ده 97 لک دا دی نه ویني دا دی نه ویني الله تعالی دې موږ له هوش او قوه راکړي دا شکر و بازی دی نمخ کی کوبونو باندې دا رسول الله برکت دی دا چې حکمو چې څومره زائد مال دې ځان سره نشي کېږي لرکا نورو با مال راجا مګر مال په سلوره مې حساب زکات درې میدان ته پرې وځي تو مال راجا مګي نو په سلو کې 97 مستای صرف 2.5 روپے پکې زکات او دې لپاره موږ باندې کوخه الله تعالی دې پوهه ولا تيمم الخبيث کسب کوي تاسو د بردي مال منه دا غیرتون بتونه تاسو خلق کوي ولستم حال لني تاسو په اخر یا واستون کې غیلرا خاص صدقه ورکینا چې ورکی کوم ورکی نو ردی مال اوس بدلن ګوړه کې وشر ورکی ان چې په لومبه کړه مکړی باندې چې د لومبه کمراغه پوراغه کنه نو خرابې کړه کنه ډېر وخت پروتي وای دا صدقه الله وای دا څنګه دا څنګه وای ولا تيمم الخبيث ردی مال تاسو د الله په لار کې مور کوي ولستم فخبل غوالي فخبل انالي اتوای دا به خدای شي ا کارغه ته خو او تخته وای دا د خدای په نوم شو هذا ده خدای په نوم جوړ راغی په زور وړه ولستم باخذي الا ان تغمضوا به مگر راځي تاسو چې نو شو کوي پاره کې وعلم قل ان الله بجك الله تعالی غنی الله لا پروازات ده خدای تاسو د صدقو ضرورت نشته اذا ټول خلق کيو روپای صدقه نه کوي دا خلق صدقه کوي نو خدای لدی
او الله تعالی حمید دی الله ستایل شوی دی الشیطان دا شیطان چې دی یعدکم یری تاسو الفقر دا فقر نو وای کو صدقه دی ورکه غریب بږي سبق لري سبق یاد ساتئ وعد یعد وعیدا فمانا د يرون وعد یعد وعدا فمانا د وعده ګورا باب یوی چې مصدر بدل شي نو معنا بدل شي تلا یتلو تلاوتن تلاوت کول تلا یتلو تلون رستورات حل يحل حلالا حلال حل يحل حلولا مزيدا نو باب یوی صرف مصدر بدل شو نو تر معنا بدل شو الشیطان شیطان چې دی یعدکم یریتاذ الفقر دا فقرنا ویامرکم اوکم کیتاذ بالفحشاء ففوش کار مانے بخل مانے ریا مانے انفاق معاصی مانے گورا گناہ کے جمال خرچ کئی آنو سیبا آگے کی دانوی چی کم بشی دا مجلسونو پنزولو پنستو آگے مانے کئی ٹک تا وقد اللہ کو دین کی خرچ گئی شیطان ہوتا ہے غریب بشور نہ کہ سپائے دے واللہ اللہ تعالی یعدکم وعدکی مغفرت مغفرت من دخل جانب دا اللہ ویزوت بخنکم وفضل او دفضل واللہ اللہ تعالی جواسن وسعت کون کرے او علیم دے یوت الحکمت اللہ ورکی حکمت من آغا چالا ریشاو چکو غواری رونو حکمت ستوئی پدی کی دیرش اقوال راجع قول لارے کہ ہر یو سید پخپل محل و پترکی مانے قول دیتا حکمت پل توفیق العمل توفیق دا عمل لے آغا چستا کڑی پا علم خپل سرا دیتا حکمت علامہ سیوطی رحمت اللہ علیہ وی حکمت سے شدے العلم النافع نافع علم المؤدی الى العمل کہ انسان پورتا کی پسمانے پا عمل من دا حکمت تخا یوت الحکمت ورگئی حکمت من یشا چالا رچو غواری او چا یوت الحکمت و نبوت یوت الحکمت ویقال تفسیر القرآن علم دا قرآن مجید یوت الحکمت ورکی حکمت من آغا چالا رچو غواری ومن یوت الحکمت آغا چاہتا جو ورک لیشو حکمتو نفقد اوتیا فتاگر ورک لیشو تا خیرا کثیرا دیر لئی خیر وما یذکر نسیت نالدینا الا اولو الالباب مگر خاوندان دا عقل وما انفقتم اللہ آج تاز پرچکوئی من نفقت دیو خرچینا تاز انفاق کوئی او نظر تم یا تاز نظر کوئی وجوباً نظر یوکو نظر دارے یو سڑے ہوئی کہ زمانا پلان کے کارو شو کنا انو زبا خیراتی دیکھ پاکومو زمانا پلان کے کارو شو زبا داکو اسے نظر جائز دے خو بہتر دے پکار دے اسے تو صدقہ ہوکا اسے تو خدای نو غوارا وہی دی نظر کی او تصور رازی دیکھ تصور دا لالچ رازی چی مال لالچ دا عبادت و صدقی لالچ نور کنو کار موشو مطلب رسی دین وجہ فقہاوی بہتر نلے پکار نلے خواب وچی اولی کو بیادر مال لازم دا غسیل واجب دے جتا بورکے او نظر تم یا نظر کی من نظر فإن اللہ پس بشک اللہ تعالی یعلمہو اللہ تعالی عالم دے فاغیمانی وما للظالمین
او نشته پار ظالمان من انصار سوق مددگار ان تبدو الصدقات کچرتا ظاهر وی صدقو لرا فنعما ہی فنعم ابداوا پڑیر بہتر اخکار کول لاغی وَإِن تُخْفُوهَا كَجَرْتَاسُ پَٹَوَيْ أَغِيلَرَا وَتُؤْتُوَا الْفُقَرَاءَ أَوَّرْ إِلَى فَقِيرَانُ لَرَا فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ دَارِير بہتر دل پارتاسو وَيُكَفِّرُ عَنْكُمْ لَرْبَكِ اللَّهُ تَعَالَى دَتَاسُنَ مِنْ سَيِّئَاتِكُمْ أَغْنَاهُ نَسْتَاسُ وَاللَّهُ اللَّهُ تَعَالَى جَزَ بِمَا تَعْمَلُونَ آغا جتاسو عمل کوئی خبیر خبردار دل پاغیمانی لیس علیکا ند لازم پتا مانی ودام ہدایت داغی ولیکن اللہ تعالیٰ جلے یاد ہدایت کی من آغا چاہتا یشاء چی اللہ تعالیٰ واری وما تنفقو آغا جتاسو خرچ کوئی من خیر اندہ مالنا فلانفسکم پس دا مفید دے دفار نفسو نستاسو وما تنفقو او نخرچ کوئی تاسو الا مگر ابتعاء پتعلاش پطلب دا وجہ اللہ درزاد اللہ تعالی وما تنفقو آجتاسو خرچ کو من خیر اند مالنا یوفا الیکم برابر بکرگی تاسو وانتم لا تظلمون او حال لا دے جی پتاسو مالی من ظلم نشی کولے پتاسو مانا دا زیادے نشی کولے للفقراء دا پارد پکیرانو الذین اخسروا جی دی بنکڑی شویدی فی سبیل اللہ فلارد اللہ تعالیٰ کی لا یستطیعون اغی طاقت نلری ضربند سفر فی الارض پزمکہ کی ولا کذبان کسب یخصبن گمان کی پاغیمانی الجاہل اغا جاہل سڑے اغا بی خبر سڑے اغنیاء چلے مالدار دے من التعفف دا وجہ تعففنا قررنم للفقراء اغا فقیران اخسر فی سبیل اللہ کہ غیران بند کرے اللہ تعالیٰ پلارک لا یستطیعون ضربا فی الارض تا طالبان دی مجاہدین دی دا دین پلارکی دی طاقت نلری دا سفر پزبکا کی گردی را گردی دا سبق بناس او خالتو کسمی کپڑی چوری یخصبهم الجاہل اغنیاء جاہل بے خبر سڑے چلے دائی دا حالت ناوی دا خب مالداری گرو تو کسمی کپڑی چوری خب پچھرت کی گردی آنو من التعفف دے سکئی دے سوال لکئی دے غان دا سوال لساتی دا اللہ نیکان بندگان صحیح طالب العلم دے سوال لکئی باید چی اور طالب علم صحیح طالب علمی اور دے طالبہ اگزان صاحب نسبت دے کی دو رخلائی سارا نسبت پکار دے چی دے ضرورت راشی کنا نو دے دی تنی چیزو پلان کوتا ہوا چی مالا دارا کئی نا دے بچاتا ہوئی دے بخدایتا ہوا امام اعظم امام شافعی رحمت اللہ علیہ طالب علمائی کی سبق بھی سیب پیسی میں سی وہ سارا ختم شو کہ ختم شو چاہتے اگر چاہتے کرشنو کو یو رفتو لو پلوگا تیرا شو دوے مرض پلوگا تیرا شو پر درے مرض مانی بی قرار شو دا خار گورنر دل خوب بیدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطا خوب گرار ہے ورطا عزم الشافعی پاسا امام شافعی دے طالب علم آدم کے دے تعظیم ہوگا دے اکرام ہوگا دے خیال ساتا دے دسترگ ہوگاڑی دے شپا دے ہوئی شافعی سوک دے اسردی اسردی دے بیاو دے شو چی دے ہو دے شو رسول اللہ ورطا بیارا ورطا عظم الشافعی پاسا دے امام شافعی تعظیم ہوگا قدر ہوگا اکرام ہوگا دے دمانے خوالی راماتی دی دیو چلا کتا مشپا دا شافعی اگر سوک دے دیر سوچو کت بیاو چی پدرین دلو دیشو رسول اللہ وطا مصشو تا توابت و دے پاسے دو بائی پا نیم شپا آواز درباریانا تا باچا گوردنو راشی یلا ورشا شاب خار کے آوازونو لگو دی شپیو لگو لگی شپا لگو شپیو لگو شافعی سوک دے
دی اوازونه لګول یو دغه نه چې دی نو یو کور ده چې دی یو کس راووته ورته ویل مشاکل سره دلته دی پس هغوی ورته ویل نورې خبرې به وروسته کوو دا خوراکونه زوالې سهار به خبرې کوو نو ګوره چې سړی تقواداري که نه نو دې خلکو په دې زړونو کې به الله اچوي او تا له به هغه اسباب راړي نه امام شافعي جیب ته یې راړي او نه چې په خپل علم باندې عمل نه محنت نشته دی کسب نشته دی انسیبه بیا هغه اشتیا څه بندېږي ما تا ته سر کې قرآن مجید جالب الرزق دی په کوم ځای کې چې صحیح طالبان کسب کوي او محنت کوي او په کوم ځای کې صحیح اعتماد علی الله سوال نه پیدا کېږي چې هلته محتاجي راشي الله به نه محتاج کوي انورونو چرې چانه سوال نه کوو بس خپل حاجتونه نه ګوره صحابه کرام دومره لوی خلک وو ایوه چې په اسمانې ناست وو اسمانې او دا چابک به دې کته وغورځېدو د چا ته به دا نه چې دا چابک راله راکړه په خپله به ورکوشو چابک به نه واخیست مشکل شریف حدیث دی خپل مزاج دا جوړ کړي خپل ضروریات بلکې زه به دا ووامي کور نه راځي مالګې سره دې ډوډۍ وخوړه مرچکي نشته دی اوږې شړجه مو تیل ساته شونډې غواړي چې بار راوځي خو غټ بیکار واچو چې دی وایي چې ګډې وغواړه چرګې وغواړه د خپل د فقر اظهار چاته مه کوئ د الله د ذات نه علاوه کوم انسان چې د خپل ضروریاتو اظهار انسانانو ته کوي دی خدای انسانانو ته وسپاري او کوم انسان چې د خپل ضروریاتو د هغې اظهار الله ته کوي بس الله غله کافي شي حسبنا الله ونعم الوکیل نعم المولى ونعم النصير الله دې موږ له کافي شي او خدای باندې اعتماد ساتئ مړ انسانانو د انسانانو دې ګنجوله دی له چا ورکړو خدای ولا ورکړي دي نو چې دلې ورکړي نو ما تعالی نه راکړي په خدای باندې اعتماد پکار نه کړ الله تعالی فرمایي تعرف بسیماهم تبقیجن غیر رب علامات دا غیسرا لا يسألون الناس دی سوال نگئی دا خلقنا الحافا الحافا یو معنی نا بی ضرورتا الحافا ومبالعی سرا وما تنبکو آوج تاسو خلق من خیر اندسمالنا نفعن اللہ قد بجک اللہ تعالی بھی پائمان علیم پورا عالم دے الذين كسان ينفقون جدي خرج كي تعريض وركي فسمانه فانفاق مالي الذين كسان ينفقون جدي خرج اموالا مال نداغي بالليل دشبي والنهار او درغي سرا پپٹ وعلانية او خكارا نفلهم دقار اجر عند ربهم فنزد رب داغي مالي دا الله داسي بندگان دي دا الله داسې بندګان دي چې دومره غټې غټې خرچې کوي او په پټه چاته پته ونه لګي ښه یو تعلقدار دی نو هغه دا برنې لنډن چې نو دې ته یو 20 روپۍ راولېږي خو هغه ما ته دا وایي چې مفتي صاحب د دې پته به یو تا ته یو ما ته او زما دا نوم چې کوم دی دا به په دغه کې لیکي په کاپای کې ولیکي اوس داسې د الله نیکان بندګان چې هغه خپل ځان دومره پټ ساتي دا خدای شان الله تعالی وایي سر او علانیة فلهم دپاره اجر دې عند ربهم پنځ رب دا غیمان ولا خوف علیهم نبا غیمان سخوف ولا هم يحزنون نبا غیمان سغمی الذين كذان ياكلون الربا چې دی خوي الربا سود لرا لا يقومون دی بنودريږي د قبرنا الا مگر كما يقوم الذين لكسم يدري الذي اغسر يتحبته چې دیوانه کړي هغه الشیطان من المس د وجه الجنون
هغه دیوانه شوی د سنا د وجه د جنون انو تسلطنا ذلك دا بیان بدل قالوا دی وی انما البيع فقير البيع مثل الربا پشان د سود واحل الله البيع او حلال کړی الله تعالی بيع وحرم الربا او حرام کړی سود ورونو الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتحبط الشيطان من المس تدلا دیوانه کړی شیطان جنات د وجه تسلطنا امام سرخسی رحمت الله علیه په مقصود کې وایي چې د اهل سنت والجماعت دا عقیده ده جنات دا پا انسان مانے تسلط گئی اور انسان تا تکلیف ورگئی سورہ انعام آیات نمبر 71 داغین ہم دا معلومی گئی کالا کالا پچا مانے پیریان ناستی دیر لئے تکلیف ورگئی دا تکلیف ورگئی تا پوسے مکتو دا خبیزان شیاطین جنات دا پناستی آنو انسان مانے پیریان کینی دانے سے کینی او پا شمائل ترمزی کی واقعہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قل بیبیان سارا ناس کو نبی علیہ السلام بیبیان سارا خبر کولت ماسوتن سو واقعات و کسی وطوی یو بیبی وطوی کہ یا رسول اللہ دا تاسو مجھے سو بیان کا دا سدر کا حدیث دا خرافہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطو فرمائن انتم تعلمون خرافہ تازل خرافہ پیجا دے جدا سوک مسلم آگئی یا رسول اللہ دا پتہ نشتے دے رسول اللہ ودینا خرافہ بسرڑیو جدے پیریانو تختولیو دے روح رحمت پیریانو تختولیو دے دیر مدد پیریانو سارا آگئی راٹی کرو آگئی سارا باندے ندبا دا آگئی آٹولی کسی مسی لی دے پیریانو خبر ہوڑے ناشنا دی نو دیر سکتا پس واپس راولی گو واپس راولی گو آنو دب خان خلقو تا چدنو دا غی ناشنا کسی کول دا پیریانو نو چه کم کسی میں پیریانو کولا ما ناشنا وا نو پا عربو کی دا دین پس کم ناشنا خبر برات لنو غی کو دا حدیث دا خرابی دی مانا نالا چه پیریان سره تقتول امشی پیریان تسلطم کئی گورا حدیث کے در آدی دا بیت الخلانی باترومنا دی که شیاطین جنات موجود حدیث کے دوار آگل جتا سو وردرنکین وائی اللہم انی اعوذ بکا من الحبس والخبائث دیر خلق داسی دعا موالوی دقا زدن نتیلی دی اب پیریان کا مسلط شیو دی کتا کنا او مانا تویلی بس آیات الکرسی تلک آوائی یس نشتا دیخوا تازو بقدائی لحیل تسلط مساعد ذالک اللہ ویدہ بیاننا قصاب دے قالو دیوئی انما البیع مثل الربا بے شک بیع باقی گورا دا سے نہیں پیریان تو خراب نہیں دی دا تاسو ناسی سبکتا تاسو سر ودی دے کہ پیریانم ناستی تاسو پتہ نہ لگے گردی با مجلس ذکر لبرازی درس برازی مدرسہ کی پئی سنگی تاسو طالبان یا غیر طالبان کل غیدان استاذ توقعی کل غیدان نخل اگر اللہ جدا دنیا نا سن تاسو دا جاگا مخلوق تے اللہ تعالیٰ وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ حلال کرے اللہ تعالیٰ بیع لرا وحرم الربا او حرام کرے اللہ تعالیٰ الربا آغا سود لرا فمن جاو چاچرا وقمن پس آغا چاچرا چراغے موعظت النسیت من ربی دی جانب درب ددنا فانتہا دے منشو فلہو ما سلب آنا دل پارا آغا سلی دمخ کی شاعت خیر ورکڑے دے مالو وَأَمْرُهُ
امر د چې دې ان الله مفوض د الله مخکې کوم کار سود غسته او توبه او باسلا نو بس الله به ولا معاف کوي ومن عاد اعرض کی دوبارہ راو ګرځي د فولای کدا کسان اصحاب النار دا خاوندان دور دي هم فيها خالدون پدې اور کې پدې همیشه پاتې کیږي يمحق الله الربا محوکي الله تعالی الربا سدرا ويربي الصدقات او سیواگی اللہ تعالی صدقات لرا والله اللہ تعالی جل لا يحب النفقی کل کفار ہر یو کافر پر تحلیل ربا سرا اسیم گناہگارو بی اکل الربا پر خوراک دی سود سرا ان الذین بیچکا آمن دی ایمان راوڑے دے وعامل الصالحات او دای نیک عمل کی واقام الصلاة او مسکائمی ولی مز التي تنهى عن الفحشاء والمنکر وآتوا الزکاة او زکاة ورکی نلهم دپاری اجرهم بدل عند رب پنیز درب دا غیمانی ولا خوف عليهم نبا غیمان سخوبی ولا هم يحزنون نبا غیمان سغمی یا ایوہ الذین واکسان آمنوا تاس ایمان راوڑ دے اتقوا الله ويريد الله تعالى وزروا تاسو پریدی ما آغا ما بکی چه باکی من الربا آغا شعبت سوپی پاگئی ان کنتم کدر تاسو مؤمنین مومنان فإن لم تفعلوا اللہ وی کچر تاسو دا کارونکو نفعزن خبردار شئی بحرب ویولوی جنگ سر من اللہ جانب اللہ تعالی ورسولی مستدرک کی روایت تے چھپا کم قوم کی دو سیزونا ہوئی دا قوم اللہ تباکی او بربادی ہے یو زنا بدکاری او دین ستخوری کم قوم کی جدا دو بیمارے آلے بار دا دے قوم دا حلاکت سبب دے حلاکی کی بیقا اللہ تعالیٰ فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِ وَإِن تُبْتُمْ او کچرتا توبہ و باسلا نفعلکم دا پار استاذ رؤوس اموالکم اصل مال استاذ دی گورا یو سڑی توبہ و باسلا دا سود چکم نے بسوی چالا پیسے ورکڑے بہتر دے تاسو دا پار یو سڑی لجکانا دو ورکڑے دے او اگا عجز دے نچے اگا عجز دے آنو تولا مکور یا ودا ماپ کا رونو حدیث کی راضی رسول اللہ صلی تاسی جپا غرض بسور نی یعنی دے بدا اللہ تعالیٰ بخصوصی در رحمت لاندی خواہ لا تظلمون ولا تظلمون وإن كان ذو عسرة فإلى ميسرة وأن تصدقوا او کچرتا صدقوا کنو خیر لکم دا بہتر دتاسو دپارا ان کنتم تعلمون کچرتا صدقوئی گئی واتقوا ویئی گئی یومن دا سخت رضنا ترجعون چاہی کی برد کول جتازو پی پائی کی الاللہ پترب دا اللہ تعالی ثم توفا بیا برابر کشتازو تا نفس ہر یو نفس تا مع کسبت دا کسب کرد خیر و دا شرنا وهم لا یظلمون حال دا لپائی بظلم نشی کولے دی دائرونو دا آیات ننے واتقو یومن ترجعون فی الاللہ دا دا قرآن مجید اخیری آیات پر نزول کی بس دا دین اپس بل آیات ننے نازل شوئے دا دین اپس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنا بر اختلاف یا ورز حیات پر دنیا کے یا دول سردی یا یوش ردی دا دری وڑا روایتون راشی و دا اخیری آیات دا قرآن مجید خواہ یا ایوہ الذین واکسانو آمن جتاس ایمان راوڑ دے اذا تداینتم ارکل جتاسو معاملہ کوئی بدین پکر سرا پدین سرا الى اجل مسمى یا وقت مقرر قررون یو دین یو قرض دے دیکھ لگ پرشتے قرض اغیتا ہوئی جتا پیسی ورکی ادبل پا زمستا پاتی او دین اگر جتا سودا ورکی غنم دے ورکل جوار برس دے ورکل اغیر پیسی پاتی دی یا ایوہ الذین واکثان آمن جتاس ایمان راوڑ دے
اذا تداینتم هر کله تاسو معامله کوئ بدین په قرض سره الى اجل مسمى یو وخت مقرر پورې فاکتبوه ولیکئ لیکلو کې چې پلان کې نه مې دوره پیسې واغسته دوره سامان واغسته دوره پیسې دي دا به له په پلان کې تاریخ واپس ورکړو وليكتب پکار د چې لیکل بینکم فمیستاسو کاتب بالعدل په عدل سره په انصاف سره ولا یاب کاتب انکار نه کوي کاتب د دې خبرې نه ايکتب چې دې ولیکي کما علمه الله لما علمه الله دا هغه وجه چې الله تعلیم ورکړی دلرا نو فلیکتب پکار د چې دې ولیکي ګوره احسن کما احسن الله الیک ګوره ستا خط ښایسته دی نو الله تعالی دا کمال درکړی دی او تا ته یو سړی راغی اته ورته هغه دا یا مال خط ولیکه درخواست نشم لیکلی نیم وزګار الله وی داسې وکړه چې تا له خدای یو نعمت درکو تا له خدای انعامات دي په هغې خدای له سره احسان وکړه ته مخلوق سره احسان وکړه او دا مو غلطه ده اوس راجا درخواست مې لیکي سیوا پاڼه به ما خپل استعمالي قلم به ما خپل استعمالي بده ورغله دا کار را لوکا دا و چا چا له داسې لیکي بیا په کار د پاڼه سره ولا راړي کنه قلم ولا راړي مارکر ولا کټ راړي او ولا راړي انا ولي الذي او په کار د املا لیکي الذي اغسر عليه الحق چپاغه مال حق دې دې وته چاله دې پیسې ورغله ولیکا چې په ما باندې دومره پیسې دې په پلان کې تاریخ به ورکوم وليتق الله فقال دې ويريد الله تعالی نه رب او چې رب دې دانا چې کمی ولیکي تاریخ غلط ولیکي ولا يبحث او دې کمین را ولي منه دانا شین سيزو فان كان كچري الذي اغسر عليه الحق چې باغه باندې حق سفيها دې کمقلوي ناقص العقل وي او ضعيفا یا دې کمزور وي د مرض د وجینا یا د بیماری د وجینا یا د غم د وجینا دې وینا نشي کوله او لا يستطيع یا دې طاقت نه لري ايو ملا چې دې املاء وکي نو هو دین فلیوم للفقار د املاء ولي ولید بالعدل بعدل سره د دې کوم ولید نائب دې ترجمان دې هغه دې وته وی دورا پیشي ولیکا واستشهدوا او گواه جوړ کړي شهیدین دو کسان من رجالکم سړو استادونه فإن لم يكونا كترين من رجلين دو سړي فرجل و امرأتان یو سړی دو خدای ممن دا آغا چانت ترضون جتاس راضی فعدالت دا غی من الشهداء دا گواهاننا انتظر اللہ چی ایرشی اخداما یود دی دوارونا فتذکر یاد بکی اغیت اخداما یود دی دوارونا بلا گورا اول یو سڑے دو سڑی پکار دی که دو سڑی دی یو سڑے دو خزی ولی دخلو ہیرا دیری یوی بہیری بل فوري ولي لا چل شوی نو ابي وتر آیات کیتا انو الله تعالی فتذكر ولا ياب الشهداء انکار دین کی گواهان اذا دعوا هر کله چې دی په بل نشي وګوره د تا ته یو خبره گواہی معلومه ته انکار نه کوي گواہی کې ها ولا تسأموا او دین سستی نه کوي ان تكتموا دا چکودی لکی سعیرا کلگوی او کبیر کڑیوی الى اجلی دا یو وقت مقرر پوری ذالکم دا جن اکثر دیر دا انصاف خبر دا عند اللہ پنیز اللہ تعالی و اقوام دیر برابر دا للشہادہ دا پار دا شہادت و ادناو قریب دا اللہ ترتابو دا جتازو بشکو نکری الا مگر دا ان تکون تجارتا چیوی دا تجارت حاضرة حاضر تديرونها اتازو دائرة ويا غيلرا قائمة ويا غيلرا بينكم پمیستازو کے فلیس علیکم نشر پتازو مالی جناح سحرجو انت جناح اللہ تکتبوها
دا چې تاسو ونی کوي هغه لرا واشهدوا گواهان جوړ کړئ تاسو اذا تبايعتم کله تاسو معاملې کوي ولا يضار او نقصان باندې شور کوي کاتب لرا ولا شهید او گواه لرا استاد کیس یو گواه دی آتا سره په خبر تزي بل ځای تزي دا نه چې هغه ډوډۍ او دا کاریا ازدا بخپل کوي نه نکتا تا لپاره گواہی کوي هغه لپاره گاډي کول هغه له خوراک ورکول دا پتا باندې لازم دي چې ته بوله کېخه وان تبعوا الله وکترتا صدا کارو فانه فسوق بكم پس دا معصیت دی گناہ بكم امنکم تاسونا واتقوا الله يرجي الله تعالى ويعلمكم الله او تعلیم در کتاب اللہ تعالی والله اللہ تعالی جل بكل شيء پر یوسید معنی علیم پورا پورا عالم ہے وان کنتم الله وکتریتا علی سفر سفر بانی دا سفر دا کې اتفاقی دا اعتراضی نه دی عام طور سړی چې په سفر باندې ورته پہچان یو سړی ني او ستا پیسې ضرورت راغی ولم تجدوا کاتبا او تاسو نو یو کاتب نو فرحان مقبوضا نو پسکیر تاسو ریحان اگانا مقبوضا تو ان کی اغیب آنے با قبضہ کولی شو فائن آمینہ کا بروسو کی باور کی بعض استاسر بعضاً بعض مانی فَلْيُؤَدِّ الَّذِينُ اعداد کی آغا سرکوتو منا چی امین گرلے شوئے دے باور کرلے شوئے پدمانے امانت داو وَلِيَتَّقِ اللَّهَ فَقَالُ جدید ویرید اللہ تعالیٰ رب وچی رب دے رونو فرحان مقبوضہ نو گانا بھئی گانا مانا صد ازان بدی پوہ گئی یو ساڑے دی داغا مثلا پیسی پکاری دی اس دل سو پیسی ورکی نے اعتماد پہ نہ گئی دے ورطوی لکا مالا پیسی راکا لاکھ روپے 2 لکا 3 لکا 4 لکا زمانا موبائل والا تاثر دی پروت تا کالی والا گانے تاثر پرات زمکا خالق پا گانا کی ورکی داوان ٹھیک تا گانا دو پورے معاملے ٹھیک تا کہ تن سان چاہنا سیز علی او داغے پا بدل کی پا زمانت کی وسیقہ کی اسیس کی دا ہو ٹھیک تا خو بیا دک سیسی چاکرن ورکڑے اگے استعمالی دا حرام ناجائز ہے کالی ورکڑ کالی ایخی دی نو علکہ اس کرس مستاق کرس دینے با واپس تالا پیسی در کئی نا نچی پیسی در واپس در کئی او دا زمکہ جتا خوری دا کرے یا دا کالی تے استعمالے یا دا موبائل تے استعمالے دا سشی دا سود نلے سود ستا ہوئی چی پیسی ستا پا پیسو مانی او تدا غیر اضافی پائدہ آلی دی دا سود ہوئی کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل قرض جرنا من فوربا ہر آگا قرض چی دا غیر نفع جاری دا سود مشرانو کوئی دور اختیار کو چاہنے میں قرض ورکڑو چی پلار بدل او دا غیر کور چانا برالا نو دا چنے دا لاندے مملکتی چی دے سوری دا لاندے رانی شی چی دا غیر فائدہ والی آنو گانا دیتا ہوئی چی یو سی صرف تا کی خودو و دا خلق دا زمیداران دا چی نظمکی پا گانا والی او خوانا بیا پا کری او ایمانا پلان کی نا پا گانا دمکا اپنا دا سلمانا غنم میں پا کیو گانا ٹولا رانی با زمکہ اتازہ رکھیو زمکہ اتازہ رکھا زمکہ وطن نہ کرے زمکہ باغا کرے زمکہ داغا دا زمکہ ستانا دا دا وہ صرف تالا غدید پالا درکڑا جتا والا پیسی کلور کی او که بزرد تازر پیسی و نشوی نو بیا سودا وشی دا زمکی نستاجی پاکی سورا پیسی کی رتبت اغوالی باقی پیسی باغا لور کی دا داسی آنو خانه خانه گانے کے اس کو خیر پورا نہ کئی مخی بخات کو ڈیرے کولی پیسی میں پکارے اور سڑی جب سنو پیزے لکر روپای واغا سے واتا کنالا تو کہ بے واتا پکانا وارنا آئی بخو کولی آگا کارا نہیں اسو مشترے دا ڈیرہ ناروا کئی دا سود دے سود پسا پال پال کی سود دے دے کہ حیش کاک نیش دے
چې ګوره دا سود نه دی ښه دا چې څوک کوي ډېر ناروا کوي سپا سود کوي او یو حرامه د سود روپۍ خوړل دا داسې ده چې په خانه کعبه کې خپلې مور سره سل پېرې بدکاري کوي د دې خلکو پروا نشته دی ولا تکتموا الشهاده الله گواهی مه پټوئ ومن یکتمها فانه آثم قلبه اچھے سو کے پٹائی اللہ جڑے خراب دے بڑے گناہ خراب دے واللہ اللہ تعالی بما تعملون آغاز تاسو عمل کوئی عجیب پائمان عالم دے للہ خاص بارد اللہ تعالی ما غزری فی السماوات فاسمانون کلی وما اقولون دے کل دیتول آمن باللہ ایمان راڑ پا اللہ تعالی بانے والملائکت پر اقتومانی وکتبه په کتابونو سره له دا پاره دا نسما کسبت چې دې کسب کوي د خیر او د شر وعليها بد نسمانی ما اکتسبت چې دې کسب د ګناه کې ګناه نیکی له هغه پاره ما کسبت کسب ذکر او ګناه د پاره اکتساب ذکر ابتعال پدې کې انکماش ده انسان مزاج دارے جدے گناہ تر تزور گئی او نیکای ترکتا پا مشکل او پا تکلف سر ورزخا ربنا اے رب زمونگا لا تواخذنا یا اللہ تعالی مؤمن سی ان نسینا کچری ہیر شی زمونگا او اخطانا یا مونگا خطاشو گورا یو نسیان دے یو خطا امام جابر رحمت اللہ علیہ پنید مانے دا خطا و دا نسیان حکم یو دے او زمان پنید مانے دا خطا و دا نسیان حکم جدا جدا دے یو سڑی روجر اگر پہیر ہمارے خوراک روجے ماتی گی نماتی گی غلطای معنی خوراک غلطای خوراک دارے کہنا تو یاد ہے جیسے مار ہو جاتا کھلی کی دو بواج جو لیتا اور بڑے بولے پورا تیر شو دا اس نسیان نے دا خطا دا نو دا خطا حکم دارے کہ دا کس دنے کرنا آخرت کے دا وبال نشتے دے اور دنیا کے مقدم آنے قضا دے دی بیدار ہو جب دی دوبارہ دیسی او د امام شافعی رحمت الله علیه په دې باندې خطا او نسیان یو دي نو زمون په دې باندې په خطا کې په آخرت کې مؤاخذه نشته او په دنیا کې باندې دغه قضا کوي ربنا اے رب زمونږه ولا تحمل علی بیار په تبراغ ما تبت الزغ علينا حبیبا الله په موږ باندې سپک بوج کړي ولا تحمل علينا الله مبارک پممان اسرن او بوجنا درانو کما حملت لك سنتا بالکڑی علی الذين پاکستان مان من قبلنا چې مخکې زمونږ لدی ربنا یا رب زمونږ زع علينا حفيفا زع علينا ما نتیب تفسیر الرحمن وی ولا تحملنا الله مبارک پممان ما لا طاقت لنا به جنوی طاقت من لرا پاغی مانے وعفو عنا اللہ عفو کی منتا وغفر لنا اللہ بخنو کی منتا ورحمنا اللہ رحم کی من مانے انت مولانا خلیت مولا من گئے فانصرنا اللہ امداد کی زمانگ علی القوم الكافرین ومقابلہ قوم کافرانوں کی گولا نورو دا سورہ بقرہ دی ابتداءً دورو کو آغا دی سورت مقدمہ وا یعنی یا ایو الناس عبدونا دی 39 رکو پوری دا مطالب ذکر شو للہ ما فی السماوات وما فی الارض دا حاصل و خلاصہ دی سورت رانا پا ابتدا کی اتلس رکو کی اصلاح الیہود فی ضمن المناظرہ دا یہودیانو دا غی حماقت دا غی شکایات دا غی اعتراضات
هغه جوابات هغه سکون دا غلط عقاید دا غیرت. و یا ایو الناس اعبدو کی اثبات توحید شو. بیا ورپسې وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا تقرير النبوة بعد تقرير الألوهية. بیا و الہکم الہ واحد کے بیا د اثبات توحید دعوی را بیا جننو اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم کے بیا جننو اثبات توحید بیا دینا کہ للہ ما فی السماوات و ما فی الارض بیا اثبات توحید. پمینس کی اتل زرکون پس بیا تعظیم الاخلاق دی یو انسان بسنگ برابری بیا تدبیر منزل یو خاندان بسنگ جوڑی بیا سیاست مدنیہ یو سٹیٹ اور ریاست دا بسنگ جوڑی دا اغی اغا احکام ذکر شو. دا مدنی صورتو پدی کی شپگ مضامین دا اللہ جل شانہ توحید مبرہن مدلل بیان دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالت اثبات مبرہن او مدلل کو کہ توحید رسالت دا دی پا تقاضا مانے عمل کئی نو دا اغد پارا بشارت دا انعامات او چنن کئی نو دا اغد پارا تحویفات دا توحید او دا رسالت دا اثبات دا پارا پلار کے مخالفین راضی نو اغی سر جہاد کے نو جہاد فی سبیل اللہ ذکر شو او جہاد دا اغی دا پارا دا اسلحی او دا مال ضرورت نو انفاق فی سبیل اللہ بکی نو گورا دا شپک مضامین شو و بکارا کے توحید رسالت تخویب بشارت انفاق فی سبیل اللہ جہاد فی سبیل اللہ. دا بشارت او تخویب دا بنار پا زمانی دا توحید او پا رسالت پا مانا نمان دا جہاد و انفاق سے لگی دا توحید اور رسالت لگی نو توحید عبارت دا لا الہ الا اللہ او بشارت رسالت عبارت دا محمد رسول اللہ نو دا طول سورہ بقرہ حاصل راوت چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. الحمدللہ.